الرحمن الرحيم والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين صدق الله العظيم. د هر شي سٹارټ چې بحثیت مسلمان د الله پاک ته نوم د بړای نه وشي، الله رب العزت پاشه خیر او برکات چوي. ټول نه اول خو نشټول د وزیر قوم مشرون ملګری افسرون که سټوډنټ وي هر سړی چې چا خوري کړی دی، څوک روغلی دي، چا ټلیفون کړی دی، هغې زه د سټیج نه چا طرف نه ویلی نه شم ځکه چې فی الحال هېڅ قسمه مشیري کشیري نشته. خو چونکې زوی اول لاست ټایم میاشت دوې مخکې قدرت الله صاحب په کور شی میټینګ شوی وم، نه سپیس د وجې نه بیا مو ورته وویل چې زه د حال د تعافر کوم، ګرمي حد و، نه اګریکلچر نو مو چې دا اول سټارټ وخوري ورې ورې بیا په دې نه بله چې خیر مخصوصي مزالو کی. اوس نن دوې خبرې ډېرې ضروري دي. یو چې کیم ملګري هر څوک دی، افضل صاحب نوم پېښور راغلی، چا چې د آیډیا انیشیټ کړی دو، ډېر ملګري نور یو سره نن خو تعارف وکړي. خو زه د هغې اول شکریه ادا کوم چې دوی د دومره بولډ آیډیا یا دومره خوري محنت کړی. بیا دویمه خبره د ډاکټر عظمت صاحب ډیپټي کمیشنر مردان چې هغې کانسټیټیوشن ولیکو. باقي انسان هېڅوک پرفیکټ نه دی، خو چې چا څومره خپل کنټریبیوشن وکړو، لیکل، ویل، ټلیفون کول، ارتلل، نو دا ډېر یعنی ضروري خو چې موږ دا خبره اپریشیټ کړي. بیا ملګري پې کمنټس راغلي دي. اوس هم دا ډېره ښه خبره ده. ما ورته ویل چې خو زه به د انټروډکشن نه مخکې یو ریکویسټ ټول فورم ته وکړو چې موږ ته څوک هم څه قسمه سجیشن کړي، څه قسمه نو تبلیغ ولیږي چې داسې مه وایي چې دا نه داسې، بلکې چې دې سره امو دا رایه دو. انګریزي چې ډېر شارټ ورډ دی، ان ایډیشن ټو د پریویس چې کوم سپیکر وي یا کامنټس وي، چې دا به ډېره ښه خبره وي. نو هغې یو فایده دی وي چې سړی افینډ کېږي نه چا څه چار کړي، او د هر سړي ګنجایش امکان وي. دا مې یو ټول فورم ته ملګري اگر چې نن کام دي، همیشه و دا یو میرا ډیکورم سوتی چې څوک څه قسمه رایه ورکوي. فرض کړه سلمان صاحب وایي چې بای ایگزیکټیو ممبر 15 پچار دي، نو مو ته داندو پچار چې نه 9 پچار دي، او دا ښه خبره ده، 15 ټیک وي. که دا وشي په پلني شي نو سړی خوښ وي چې مو چې کوم انپوټ دی وزن لري دی بدل وکړه. نو دې پوره زه اول ځون نه خپل انټروډکشن شروع کوم، بیا د دغې شي طرف نه ملګري تعارف وکړي چې څوک به یې کوم ځای نه راغلي دي، بیکګراؤنډ معلوم شي، نو معلوم شي. شاه عالم مې نوم دی، پروفیسر یم، ډین یې دلته یونیورسټۍ شي. او زه دغسې تو سره ملګري په وټساپ خبر شول، نو مو دا تعارف ته یې د ډمیل یم جنګي کړي پیرباخیلي، او انشاءالله تعالی دې ملګري سره همیش کوشش کړي چې څانګ په څانګ شي. سلمان بھائی تاسو نه شروع کړئ خپل تعارف. که به ته ودرې شو ویز آخري سړی ما ګڼای نه ټی به ودې ویني مهرباني. دې ایسوسییشن همیشه فایدې ډېرې دي، ملټیپل فایدې دي. اول کل مې سره یو پروفیسر پلور اچانک ورک شم مازدیګر ماښام رجا هم غالبا مو تلیفون وکړو چې بابا مې ورته مو څنګه راوتلی چې پارین نه راوتلی منډې تړې دا جماعتي نه ته یقین کا ډي ای جي ګون ته ډاکټرون ته اسپتال شي ایمرجنسي درې د سړی ورکو. زه کله کله تکلیف پرې وکړم، هغې سړي پلور فوټو په درشکې ولګو، درې مرض بعد بیا په کلي شی میلاو شو بلینګ روډ عظیم کړي خلک. نو داسې میش خلک کړي ناروشي پېښور ته بیمارون یې وي، چا په سیکټریټ چار وي، چا په اسپتال شي وي، د چا په بوټ شي وي، معمولی هیلپ یې وکړي که نه. سړي ته خالي دا کیسه وکړي چې بھائی ورته یو کلرک دی، ډومیل دی، نو ډېر خوشحال شي. مطلب دا وړه وړه مثالې دي. بیا چې کوم میز ملګري اکثر په دې وټساپ یې میز ګوري، زه خپل ځواب نه ویم ځکه چې دا ښه چې خلک خپل جذبات ایکسپریس کړي. دا سټرکچر چې ډاکټر صاحب عین لیکلی، بیا مې سره وکیلون شته او نور اردرمي شو برسټرون اردرمي، نو په دې باندې فی الحال میز ته پچارې چې ایډ کوي شی نه پشي، گورننگ باډي وي، ایگزیکټیو کونسل وي، کابینټ وي، وټ ایور د نیم، دا څه مثلا دا اینی ټایم چینج کېدای شي، امپروو کېدای شي. خو اوس نن که تاسو خیال وي یعنی میش خو پروفیسر وي چې په پیسې وکیل پروفیسر په خبرې پیسې ګټي که نه. نن هم میش داسې چې څوک ته پروګرام سټارټ کړي، څوک ته تلاوت وکړي، څوک ته سټیج ته راشي. اول یو وایي چې ا باډي وداوټ هیډ از نتھنګ، یو وجود چې سار وي ولې وجود دی که نه. نو یو وجود چې نن جوړ شي، مشوره او دا ملګري کوي، دا فاینل خبره نو کېدای شي میاشت بعد میټینګ شه خل ډېر وشي، دغې کابینټ یا گورننګ باډي یا ایگزیکټیو نوم چینج کوي، دا هېڅ خبره نه بده خبره نه.
خو یو تنظیم دومره مینیمم پچار دی چې هغه وي چې بای پلونی شیخ جمال بای چې کوم دی وکیل دی او هغه په پلونی هوټل شه دا پروګرام یې شته په دې ټیم روشي نو جمال بای ورته ویلوړي استقبالی دا ویلوړي یو کس دواته وي یو خو چې امیر د کابینه خامخا کوشش دا وکړي چې ریزنبل یعنی بهشکه درې ممبرونه ورنه دا جوړ شي. دویمه کې ساده دو چې هغه فند سید خان موراکو نو ویلو چې دا ملګری سره شیر کا چې فی تو سے کمپلسری ما چوي دا اگینست ولنټریزم دا ټیک خبره کمپلسری فی هغه یو ډیر ښه سجیشن وکړه مو ته چې امریکایي نیو ورډ یوز کوي چې نو اماونت از لیس چا یواری په وشوله د تر خیر وی او چا کرور د تر خیر یعنی دا پابندین د بچار ملګری رائے داسې زه هغه ملګری رائے چې کی مرسي لږ ډیر سټرکچر د فی دوروي چې نیکسټ میټینګ ورسي چې هغه فی یو سړی سره وی چا د چای د مړی تنظیم کوم دا ګورنه خبراندو خو قوز عظمت شي وی چې ډیپټي کمشنر یم دا ټول پروګرام مو فند کنه کې دی شي لس ملګری چې ودی کته صدرات لکه چې د پروګرام دی شي کنه یا مطلب چې میرادام خانو چې دا زه سپورټ کوم الان کې تک شون نه جذبه رضاکارانه وي خو منای حل بیا غلط اندی وجه وړي کوي تنظیم ځکه چې نن ډیر داس خلدي چا ډیر ایکټیوي ډیر نکرای شوی یا غم شوی یا په فتحه شوی نو نن همیش غونډه پیسې لونه کې خو یو مینیمم محمود رائے دو کې دي شي نه کې سوي چې مینیمم باډي اف دا ارګنایزیشن جوړ شي او بیا ملګری ته ویل شي چې دا مرګري فرض کې الک اوس د چې کوم میرادان خان سپینجر دوه چې به د سره زر روپۍ جمع کړي چې څوک جمع کړي کمپلشن نو دا فائدہ وي چې صاحب بل میټینګ ورسي یا شیر د دریمی نه هغه تنظیم ملګری یو فاینانس سیکرټری بیا ورسته د خبره جاینټ کابینټ رولز ریګولیشن لیکلي ډاکټر صاحب شتا په شی جاینټ اکاؤنٹ د تنظیم همیشه وي صدر جنرال سیکرټری په نوم یا ایگزیکټیو کونسل په نوم یا گورننګ باډي وي یا جنرال کونسل نو دی به دا چپټر اوپن دی فار ډسکشن میرادام خان نو هر یو ملګری په خپل د خیر درجه ځکه چې به شړای دي شي ایکسپریشن وي چې سرای ورکوي چې به تنظیم حاضر دی یو باډي جوړ کی او مینیمم فند کمپلشن د یواري پې نه وي مخبل رائے داستو کې دی شي رائے ټیک نه او چې څوک ورکول شي 1500 خامخامشته داسې یو کلچر نه تعلق دی چې چاته ورشي کنه چا ډیر غټ شړای خلک سي چې چای ساتي نه وکړي یعنی چای 50% خال نن ثبوت شي نه وي چې شوګر مې ما شو خدا دې غسړی ډیره کمزوري میږي چې ګوره ماړای پرې دا خو چای سات خو کړه نو دا یو مینیمم لیول تابو نو ملګری وشي اشداو مقابله نه کنسیډر کوي بعضی وخت کلی ملکون داسې یو کې انپړی خال چې بای مولا زره او قدرت الله خان چې عالم لازم مو ډیر زره وکړي نه زه خو ان چې اول بالکل خلق پټي سړي دی ورکو چې یعنی سړی په افینډینګ ډیفینډینګ پوزیشن در درېمي نو مو دا رائے دی میرادام خان کا توس سویل غوړی دوه ټکی توسو کې شاوي زوی نوٹ کوم دا ملګری ټول منټ نوٹ کوي میرادام خان دې سٹارټ وکړي بیا توس نمبر درشي شلم چې کومه خبره وکړه لکه نن سٹارټ خدای او شکر الحمدلله خدای دا کامیاب وکړي ډېر بهترین سوچ خدای دا مو خپل دا غواړي چې د تغاج کیم دا باډي تنظیم باډي صدر جنرال سیکرټري تشای فلحال کچره د سیارزي تور باندې غشي ځکه کسون خو پیرا سره دي او نیکسټ میټینګ د پوره اخر پوره یا د اغه نیکسټ میټینګ پوره سره دا جوړ شي چې دا شلم وي یا ایکس واي زد سو بل سو کې پکشه یو سلور 15 کسوم صرف اغه نیکسټ پروګرام د ارینجمنت د پوره دا جوړ شي کله خدای کسون پیرا خشي او په دې باندې مش پوي شي چې دا کسونه دلچسپي خرڅه ټوله دلچسپي خرڅه بیا خپل چې څه الیکشن باندې وي کله غسه نه مینشني هغه په تور باندې بیا زموږ جوړ شي او بل چې کیم د غوله د فیس هم خپل لا خیال چې مینیمم 1000 پر مقرر شي ممبرشپ ته پوره او ډونیشن چې چا خپل سور واسطه ته کوي کا شکر کوي نه د شکر کوي او یو مخصوص سړي سره د جمع شي چې نیکسټ پروګرام پر ارینجمنت چای پروګرام یا سب پروګرام چا ته جوړ شي او باقي دغه د پروژه کې نیکسټ
فلاحي چې کوم غادي اقلي علاقې خلک یا د غریبونو یا د سب چې کوم غادي هغه په چارونه وروستل لپاره همیش په علاقې چې کوم ډېر مسلې دي ډېر دي لکه یو سوشل مسلې دي همیش په سپیشل په ډومل ایریا شي عظیم کلی سایت ته دا نشته لکه سور همیش په ډومل شي چې کوم دغه نوې طبقه افیکټ کیږي دغه ارینجمنت په چا دی دا ایدر راوند دی نیکسټ دغه سپیشلی ازما صاحب دا ریکوست په شو کې چې لوکل اډمنسټریشن سره غوښي چې دا امپلیمنټ شي امپوز شي چې دا شای لږ کې کم غاشي ونی ورشي ځکه چې دا کوم نوې طبقه د بالکل غا سایډ ته روانه ده او باقي خو نور کسونو خبره پښه وکي ملګری ډاکټر احمد سیستم کې کانسټیټیوشن دې کړی او لیکچر یې کولو کړی تاسو چې پښه د ټول مقاوم کې دایو لا چې زمير اوروي دی دایو د کانسټیټیوشن باندې خبره وکي زمير ملګری څه امپروومنت او سجیشن دایو وایي Thank you, Professor. والله أحد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. پټول ناوال خو زه ټول ملګری چې ورغلي دي هغه ته مبارکي خبر کوم very warm congratulations چې په دمره شارټ نوټس باندې میر جامع خشوي سره او الحمدلله نن څنګه فاونډیشنل فرست ډے د دې اسوسییشن چې څنګه پروفیسور صاحب ویل ایس صاحب دا خبره وکړه چې یاره د دې مقصد څه دی په چار د چې مشته کم از کم مقصد یا اغراض و مقاصد مشته معلوم وي که تاسو وکړئ صحیح په د ساوث وزیرستان شه محسود کوم دی او بل وزیر دی هلته هغې خپل دوه اسوسییشن جوړ کړي دي او نن چې هغه تاسو وکړئ صحیح هغه ډېر په های لیول هغه ته رسېدلي دي چې هغه جسټ په هغه باندې چار نه کړو چې په یو چپټر دی یا یو سیګمنټ دی هغه د اوورال د سوسایټي په ریفارمیشن باندې چار کو بچون دی سکولی نه لري بیا ته سکالرشپ ورکو میډیکل کالج نه ته یونیورسيټي شي ایون فارن ته سکالرشپ دی وته ورډ کوي نو چونکه اسه کا اوورال سړی د اورویو وکسي د میډ د میل یا د فربنو د افیسرز د سه یو ځای نشته چې پاشه د فربنو یا د احمدزی وزیر افسر نشته کا بیروکراسي دو کا یونیورسيټیز دي کا کالجز دي کا لاین ډپارټمنټس دي یو نیم اټ مطلب میر موجودی پار ځای شه خو جست ایو غزر ورات و چې یاره په چار د کم از کم د خلک سره په وځي شي په واخ لشي سره فردر ایشوز خو ډیفینیټلی په ډېر هر علاقې شته دي او د میر چې کم کور ایشوز دي د علاقې په ابونه سړی سوچ وکړو خپل علاقې د کمیونټي د ډیولپمنٹ ته پورا د غیر ریفارمیشن د پورا چې دغه پورا سوچ وکړو نو دیس از ا فرست سټپ and I really appreciate all of you چې یاره تاسو ټول راغلی او تاسو ټول مطلب چې دغه مستحق چې مبارکباد سړی در کی خپل ټایم اور وایسته خدا خو څنګه فرست میټینګ دی د نو مخکې څنګه پروفیسور صاحب خبره وکړه چې میټینګ زو کېږي او بیا کېدای شي باډي انلارج شي نو ډیفینیټلی چې ډېر ماینډس په وځي شي هغه ډېر سجیشنز ورکوای شي ډېر امپروومنټ کېږي مو یو افرټ کړی وو د اسوسییشن د حواله سره چې کنسټیټیوشن مو ډرافټ کړی وو نو دا اټس ناٹ ا فائنل ډاکومنٹ it's a draft constitution definitely it's very open and prone to discussion deletion and suggestion کچر دا suggestion وی څنګه پروفیسور صاحب و چې رامي سره ډېر دسه لا ګریجویټس دي مطلب لا ایکسپرټیز لري نو خلک چې وو کسی یو په خپل لیول باندې دا انالایز کی نو چې suggestion وی غوي په شی it's not a final document it's just a suggestion from my side چې موږ کوم draft لیکل اجازه تاسو سره شیر کوم او briefly شیر کوم چې تاسو ته کلیئرټي وشي with your permission professor sir my please thank you article 1 چې بدا شکیم the name of the constitution clear دي تاسو کتل that is Ahmadzai Wazir Welfare Association group شه په WhatsApp group چې کوم جوړو پاشه ډیسکشن پدې وشو نو finally دا یو نمبر وته خو it is also prone for any recommendation یا suggestion from the forum کا تاسو یې چې را نوم یې چینج کوي so I think it sounds very well Ahmadzai Wazir Welfare Association چې کوم خلک په فربنو د په مضافات شه آباد دي Article 2 nature of the association it's a purely non-governmental apolitical non-profitable organization that is committed to inclusive community welfare and development and operates without discrimination based on identity or belief and it will uphold the accountability inclusivity and transparency
Article 3 is focusing on registered offices. چونکه ټول خلک دلته په پېښور شي د میشت د کې من کیپټل خدای صوبې او میشت سوره وزیر دی آلموست که نکرای نه ریټایر شي خو او که سروینګ دی خدای کوشش دا وی چیرې په پېښور شي ابوت شي نو میشت دا یو سجیشن اکړای و چیرې میشت کې مین افیس تای دی د اسوسییشن دا په پېښور شي ځکه چې دلته ټول نږدې کې چیرته میټینګ وي نو میشت په یو شارټ نوټس باندې خو په ځکه دایش which is also open چې څنګه موول چې مطلب دا اوپن دی چې څوک سجیشن ورکوي که څه ډیلیشن غوی په ایډیشن نو اټس اوپن سب افیسز دی امیر تھرو آؤٹ په پاکستان سے جوړوای شي خو اټس ویری پریمیچور چونکه دا بالکل نیولی بلډ ارګنایزیشن دی اسوسییشن دی دا چې مخ شي نو بیا هغه ته سوچ کی هغه چونکه گورننګ باډي شته دی هغه مشتاغه نه سجیشن په وخلی Article 4 is purely related to the area of operation that would be mostly the subdivision FR بنو چې چیرته احمدزای وزیر آباد دي چې څنګه د واوا کنسټیټیوشن دی جست په خپل غابونه فوکس کو دا چې کوم د محسود ویلفیر اسوسییشن دی هغه په خپل لیول باندې چې کوم د ایریا اف جوریسډکشن دی پاشه چار کو Article 5 is related to aims and objectives of this association. That is to promote the inclusive, equitable education, formal, informal, vocational, and STIT, and to provide medical aid via clinics, mobile units, and health camps. The middle help medical field se di doctor di. Haga kachira let's suppose the integrate shi de misara pa the association se no der takra doctor sta di. Che amista free medical camp rashi. Mish په ایریاز سے هو ایریاز به سر ډیفینیټلی هغه چونکه کله اوورال سټرکچر جوړ شي باډي جوړ شي او بیا هغه ته آئیډنټیفای کوي and that is to empower the women through education, legal aid and training and advocacy. The women کته سو کې صحیح په دې کنسټیټیوشن شدا مو چې کوم سوچ و مودا سوچ و مو چیر دا مش پیورلی په غابن نه فوکس کوي اونلی په میل کمپوننت اف د سوسایټي فربنو شماشاله ډېر ایجوکیټډ خلک دي highly civilized دي زه په مردان چې پوهه شول ورته سره د ریټایرډ بیوروکریټس دی خپل یو اسوسییشن ارګنایزیشن جوړ دی they are purely د دې چې کوم خپل سپیسیفیک ایریا د تورو دی نو په تورو فوکس دی معیار دی په معیاري فوکس دی چې ورته د ګورنمنت سره د کوارډینیشن کو د ارګنایزیشن سره نو چونکه کدا لیټ سپوز د میش د باډي په فیوچر شي میش غوړي چې یاره د میش سره پارټنرز سکیم دي کاغه لوکل پارټنرز دي کاغه نېشنل پارټنرز دي یا انټرنیشنل پارټنرز دي هغه ته چې ته یو ډاکومنټس دی نو ډیفینیټلی دا شي نه کسي چې دلته جمال صاحب ستاره یا په ارګنایزیشن سره د مخبل پی ان ډي چار کړی دو نو د وومن امپاورمنت یا د وومن کمپوننت بغیر یو اسوسییشن یا یو ارګنایزیشن چې دی دا په کرنٹ چې کم ګلوبل ډاینامیکس دی یا کرنٹ چې کم ډاینامیکس دی په دا شي امپوسیبل دی چې تا هغه اسوسییشن از ا سکسس سټوري جوړه کړي نو دا بیسیکلی پیورلی مو د پرور چولې دا سره اوورال support widows, orphans and underprivileged through welfare programs and to undertake various environmental projects, afforestation, water conservation, the disaster readiness. The U association या the organization چې کوم current dynamics the requirements and to combat all the social injustices چې څنګه action صاحب خبره وکړه child labor drug abuse gender based violence and to encourage further the entrepreneurship as well as to access to the microfinances and sustainable livelihoods. د دې نه مقصد دا دی چې د small industries سړی وو کې سیمو چونکه ورته چار کړی دو او وړو غا ورکوي لون ورکوي بیا ورته غا جوړ شي دا دستکاری سنټر مې په مردان شي دا شي نه سٹارټ کړی دي نو not only focusing on the male component of the society ایون دستکاری سنټر چې ته جوړ کې یو زنانه دو چا په خپل هغه کو سلای کړای کو نو وای نار چې دا یو سنټر ته جوړ کړای وي دې دا مقصد و چې مو چې دا شي نه پته کنسټیټیوشن شته مې باډي سره موجود وي او چې کوم د منګای دو په دا شته سلاګي چې مو خیال شي سړی په وند راسي چې دا نه پني کارای شو نه پته لوکیشن وای نار چې مطلب هغه زنانه چې کوم په کلی شي دي هغه خلک چې کوم آوټ اف ایکسس دي آوټ اف اکونومیک اپورچونټیز نشته دا چې هغه مش په دا شي شامل کیږي سره and to build a digital presence and public knowledge based economy. مو په مردان شو دا एग्जांपल د ځکه درکوم چې لږ د شای ارګنایزیشنل ټایپ دا چې لږ تاسو په کلیر وای په مردان شمو یو یوث ډیولپمنٹ اکیډمي جوړ کړی دی په هغه شې سټوډنټس ته ز ټریننګ ورکوم د بار سړای ته هایر کړی دی چې هغه څوره سټوډنټس دي ورته هغه ته تقریبا 500 کسان ټرین کړم په د ډیجیټل اکانومي باندې
چې هغه ورته کانټینټ رائټینګ ایډیټینګ ویډیوګرافي دا هر څه ته وشای او د هغې فیډبیک دا دی چې موږ ته د 15 کسونه فیډبیک درغلی وو چې زه اوس په دا میاشت مو 10,000 روپۍ وګټلی یا 15,000 روپۍ وګټلی نو دا یو قسم ته سرکار خو عرض ته تو ته نشي درکوي چې سړی وي چې نیکاري ورته پرووایډ کوي دا د مقصد دا و بیسیکلی and to establish a monitoring and evaluation framework for all projects چې کوم خدي association په تر باندې کوم projects execute کیږي چې دغه proper evaluation او monitoring کیږي and further to integrate ICT in education, healthcare and operations and to undertake any other functions that is authorized by the governing council. Article 6 is related to the membership eligibility criteria. زولش کی شارٹ کو دا اول شي نه د ډسکشن وی دا اوس شارٹ د تروشل از بیسیکلی ا تیم چلش کلیر شي فورم د ټولت دا بیسیکلی membership دا چې 18 years age وي sound mind and loyal to Pakistan with no criminal conviction and must align with AWWA's mission and values and should reside in or serve communities in tribal areas especially urban or elsewhere in Pakistan. Membership categories pattern that would be an honorary title for by invitation on non-voting basis, life and ordinary members by application and membership fee. आज इस तरह के तुझे डिस्कस कर पे membership fee बंदे वरसल डिस्कशन हुआ कीजिए 50 दा इन्हें 50 honorary membership चाहिए for distinguished contributors that would again be on non-voting and no fee basis. Admission process, admission approved by the governing body, simple majority, and it can be reject the application by the general council through final decision. Admission process किस तरह के मूवल मुख्यला दे ज़रूरत भी नष्ट भाई कि रिपीट करें मुख्यस्ता है already. यो शायद ऐसे important है कि membership termination उतरंगी कीजिए कि यो सड़ाई corrupt practices involved शी association related शी की मी fraud, dishonesty, abuse of power, discrimination, harassment, conflict of interest शी violating the constitution or obstructing investigations. Disciplinary procedure member served 15 days at the notice कीजिए governing body may issue warning, suspension or termination. The three option view sara chahe kim shai ko daita. Decision requires 2/3 majority and is final voluntary a decision final भी and then voluntary resignation का पखला सड़ा योगा को resignation को written resignation to general secretary and takes effect from governing body's acceptance. Restoration of membership that against rest with the due to non-payment allowed after dues clearance and governing body approval. Due to misconduct, it will require the written assurance and plus 2/3 governing body approval. Conflict of interest policy, members must disclose conflict annually or as they arise. Structure of AWWA would be like Article 7 cover the structure of AWWA. That would be a governing body, a general council and executive council. Governing body composition and functions. Initially 6 founding members that it can be maximum to 12 but must include 1 youth and 1 woman. Term 3 years the puravi oversee policy and finance and constitutional matters. The overall functions decides by majority vote. Financial and personal matters need 2/3 majority. Controls overall association property and assets and appoints audit and oversight committee and other with external experts. The General Council rules and responsibility comprise all life and ordinary membership, meets annually with 2 weeks prior notice, approves policies and amendments from governing body and conducts executive council elections under official supervision and appoints auditor and approves annual reports and accounts. Pada shaka mukshar dri mi mu yoga achawala je chera do mid the independent firm chi kimi da chartered accountant we ya chartered accountancy yo firm mi da sara chi registered we da khazarurat tai de navye association de pura che da mishkala registered kavi social welfare sara registered kiji bya da sara registered kiji de mid the third party exactly da the international checking firms the partners the other requirements thi ځکه چې میش خو فلال باډي جوړوي او فر فیوچر شو خو د خو فیوچریسټک غلای ویژن د میز داسته چې دا موږ مخ ایکسټند کوي. Executive council composition president vice president one must be a male one must be a female. General secretary joint secretary finance secretary press secretary and coordination secretary with chairpersons of standing committees.
Executive Council core functions to implement the decision of the governing bodies, manage staff hiring and operations, prepare budgets, development plans and reports, maintains membership registered and official records, promotes ICT and digitization, holds monthly meetings, urgent ones with 3-day notice, draft rules for election and internal processes, and it submits quarterly reports to governing body. Duties of key office bearers: President, he is the head of overall head of the association and meetings. Final authority in vote ties, can authorize up to rupees 1 lakh per item that the powers the Jammu Constitution and ensure compliance with the Constitution. Vice President, he will act in President's absence and assess the duties. General Secretary, जिस तरह के organization से he manage agendas, meetings, records and correspondence, and also prepares and submits annual reports. Joint Secretary, he will assist and substitutes for the General Secretary in case of emergency. Finance Secretary, then the roles and responsibilities of a Press Secretary and as well as Coordination Secretary. These are very clear, I think. Article 8 the elections overview. The elections held every 3 years for office bearers and Executive Council. Election board, 3 members found by the governing body and must be neutral, not contesting the election. Election process and voting. Secret ballot will be for all positions. चूँकि मिश नवा एसोसिएशन दा किदा शिमिश ता मरद इलेक्शन ज़रूरत पेश नशी तो दा यो constitution requirement ता इनमु बशा अच्छा वाला दे फिलहाल. Each eligible general council member costs 1 vote per position. Executive council sets date, time and venue. Nomination and renewal. Nomination papers due 7 days before election. Requires a proposer and seconder, both valid. जिस तरह के normal election से कीजिए. Candidates may withdraw within 2 days of nomination. Elected members serve a 3-year term, renewable per rules. Post-election handover, outgoing official must hand over records, assets within 10 days. Delay or refusal without valid reason will be treated as misconduct, may lead to disciplinary action or legal proceedings. Dashain Razaka Chedeli Mishkos Filal body joda we can Mistura Association Catholic Pasha Beda Maslersi. The Pachar which is a clear advance. Article 9, that is related to financial management and core guidelines. Fiscal year start on July 1st and ends on June 30. Funds held in designated bank accounts approved by the governing body. Banks must be reputable and regulation compliant. Auditing and accountability. Annual audit report by ICAP registered chartered accountant. Explain कर देता. Auditor's report reviewed and approved by the General Council. Funds and usage restrictions. All funds used strictly for AWWA's aims and objectives. No personal gain, no dividends, bonuses or profit sharing allowed. Applies to members, relatives and affiliates. Banking and transaction bank accounts operated by joint signatures of 2 authorized office bearers. Decide कि जिसको पचार दी हो definitely finance secretary भी बलवसरा या joint secretary या GST वसरा. All receipts, donation, grants must be recorded promptly, deposited within 3 working days, properly documented and reconciled. Article 10, vote of no confidence. Any member may submit a written evidence-based motion against an executive council member. Allegation must include misconduct, abuse of authority or constitutional breach. President must allow a 15-day response window. If valid, matter refer to governing body for action. After hearing 2/3 majority of the governing body can remove or dismiss the member from his membership. Article 11 related to amendments to the Constitution. The procedure the Pahar Constitution Chivi. Next. This is the Article 12 that is related to resolution. AWWA may be dissolved under the 1961 ordinance. Upon dissolution, assets managed as per legal provision. Dashta pa Constitution se kuch unki detail del tamuno shagar kawai. Article 13 jada the oversight and compliance the social welfare officer may inspect meetings and records. AWWA must fully cooperate with oversight authorities, host annual stakeholder forum for public engagement and feedback. This is all from my side, and I think the forum is open now. Thank you, Dr. WhatsApp there for the tasu online how there are comment there sha khabar ado important faida hai
اکیډمیکلی ټیکنیکلی لیګلی دا غي نه امپروو کېږي ټیکېږي خو زه یو درخواست بل وکړم چې څومره د میږي سوشل ورکر دي هغه ملګري د تنظیم د آئین په سوشل اسپیکټ ټیک ټاک خپل محنت وکړي پورې څوک چې لیګل ایکسپرټ دي وکیلون دي جج وي چې خامخا ملګري د پتن وکیلون ججون دی ته دا درخواست دی چې دی دغه اسوسییشن په لیګل اسپیکټ لرو بیا 4 تقسیم شي واسونه وشي میډیکل ډاکټر میډیکل شوبې سره تړلي دي پروفیسرون دي پرنسپلون دي چې سوره میډیکل هیلث خبرې کړي د هیلث خبره باندې فوکس کړي هغه دا فائدې چې دوی ډېر ایکسپرټ وي او دا نه چې اوس هغه شو ډاکټر وي او وایي چې بای الیکشن داسې پچار دی در لیګل حالت پرېږدي بیا ورسونه وي داسې پروفیسرون ایډمنسټرون پرنسپلون ټیچرز سکول ټو یونیورسټي لیول د ایجوکیشنل چې کوم فیسیلیټیز دي ایجوکیشنل سروسز دا باندې فوکس کړي چې کوم خلک مې لکه عظمت صاحب د نور مرګي سیکرټری خالد عثمان دی سیکرټریټ ولا دی ټیکنیکل ایڈمنسټریټیو میش فیسیلیټیټ کوي په ټایم په ټایم فند ریزینګ څنګه وږي چاته ورشي دا ټول خبره اوس دې ملنګي دو ولنټیر اسوسییشن ملنګي دو ګره دا لکه تبلیغ چرکل غره د په نفس خلک زبردست قدم شي بیا لکه چې سولګر رغول کنه دا ډېرې کیسې ورسه اسی خلک کاغذ بروي جنا ماړه مو حکومت د پوره کولې کنه نو لہذا مجلس اوس دا ډیبیټ یو شاید الیکشن بارشه ز خپل تجمیش چې کله دلته تنظیم رجسټر کوم سیکریټریټ لیبر ډیپا نمیش فور یار کړی ویل شي میږي خپل غلا هوا غټه زه ډېر فرانک خبره کنه هغه و چې نه خان چې دا نان پرافټ دا به ایچ ایئر الیکشن ویل بی هیلډ نو لیګل کسون شتا شفیع دی دا نور ملګری کسو کوي جمال خان دی نور وکیلونی ځکه مایند کوي نه سره پیژنې ټول نه دا مو خپل تجربه چې میږي ونی دی باونډ کړي نو باغه باونډ شي هغه نقصان دا چې میږي الیکشن ملګری نه جګړه وشو نو هغه سړی سره اوس 22 لک روپۍ شي نو دا الیکشن چې حکومت کې پلانینګ کړی ډېر غټ سوچي دی نو دا بیا ار کولی خدا ټول خبره ورسې دي دا سونه هدي الحمدلله اوس زبو دایم چې تاسو دا هډیش کړئ خدای مې ربنیو کې لکه تیر میټینګ قدرت الله خان په کور شو شو دا فرست لیګل میټینګ دی چې لکه باقاعده ایجنډا او خو هغه ملګری 5% روغلي دي دا چې تقریبا ایگزیټ نو مطلب یې چې دا ډېر ګرونه چالو چړای ټیم ورکي نو دا کانسټیټیوشن خو عظمت خان لیکلای دی او خدای سره ډېر شو کی واقعي چې څوک قانون سبا یو پیج لیکي او ټیک ټاک ملګری کریټیزم ډېر ښه خبره مو خو نن یو ریکوست کړی چې کریټیزم په ځای می ایډیشن کی نه ډیلیشن ایډیشن چې دا سره ایډ کوي دا ایډ کوي خدا هر څونه خبرې دي شاین ځکه چې دا به یو ټیمش څنګه چې عظمت خان ول تھرد پارټي ویلیویشن نن سبو قانوني دي صوبایي حکومت د الله په یونیورسيټي چې میش خپل بجټ پاس کوي سندیکیټ گورنر هاوس نه غي تھرد پارټي ویلیویشن شوی یو قانوني تقاضو نو هغه میش سړی ورستای شي چارټرډ اکاونټنټ وی درې 15 ریپیر کې ملګری بلکې میش په خلک شتا آی ولنټری به چک خدا اوسټونه اهم زبو دا درخواست چې دا سه سړی ملګری سوکشتا چې وی چې زور بالکل فارغ یم ظفر خان خدمت ته پورا او کړه هشه په پیژ یا مې ست تجربه شته دا ډېر اهم خبرې دي کته څه مایند کین ملګری که مو دوه درې سینیئر ریټایرډ ملګری بیوروکریټ شي هغه ته به رابطه وکړه مو چې موږ داخلو اس تعلق مو چې تاسو دا ډېر اون کوي هغه چې ورمې خدمتي نه کړی دي نو د خدمت جذبه ډېر لازمي خبره ده ډرایوینګ فورس اوس د ملګری سید خان بارنوي چې همیشه تنظیم شه 3000 ممبرونی خو دیار لس کسون لاس او ته شل دا اکټیویست چې دا پوښ کوي ټول خلک نو دا لیګل ډېر خلای شاینه جوړ شول بنیادی باډي جوړ دو نن تنظیم وروښته زه یو سجیشن کوم چې بجای دا تاسو کوئی خپل کې سجیشن ضروري ګورئ مول کې دی چې 1% هټیک نه یو فوکل پرسن دوا جوړ کړي ځکه چې کابینټ کمیټ جوړ کړي دا سونه خبره ده خو کې دی شي بل میټینګ شه 10 ټایم حاله زیات رشي نو 2/3 میجارټي منو دا شای واټ شي مسله جوړ شي دا سه تاسو خپل سوچ وکړئ مو خو ناقص عقل صدا خبره شي چې ني اوس خو کابینټ چې زکیم ملګری وینه یا ډېر څه مشرون خالتي نشتا او خواهش لیکل کو نو دا سه تاسو سوچ وکړئ به خبره باندې دا دوی اچھا کانسټیټیوشنلی میل فیمیل ها ضروری دي فیمیل یا فرنٹ شتانه خورسي خامخا یو ټیم بل فریکوینٹ میټینګ پچار دي زکه پچار دي سٹارټ شي چې د کیسار غونډه شي
لکه اوس عظمت خان مردان ناروغ بل ملګری بای ناروغ دا هر وخت نشي تللی که نه نو داسې ملګري چې په دې پېښور شي مش کې دی رایي دا خیر دی دوه درې فریکوینټ میټینګ وکړي د چا په کور شي په هاسټل شي په یونیورسټي شي شادي حال شي چې دا کیسه لري سره ارتانګه کی قدرت الله خان تاسو کوم مې څه وې زین شي ډېر خبرې کې بشری خاطر کی ته خیر دی ته مشارې دوی د خبرې ته وکړه بقای په دې سره ډاکټر صاحب شالم چې کومه خبره وکړه چې نیټو تنظیمي امور طرف ته درېږي زه یې چې کثیر د تنظیمي امور نیکسټ میټینګ ته مې وړاندې او موجوده چې د کوم ملګري چار کړي دي د چار شوري کړي دي هغه ته مې توصیه ورکړي دي دغه مخشه په دا پروګرام باندې درېمي ملګري د انوایټ کوي اوس وګید خرنر دی د اید نه بعد او بل یو ګیدرینګ وکړي په اکشن میجر گورننګ باډي خو پروپوز کی او سره ایگزیکټیو باډي چې کومه د میش کابینټ دی او کوم میجر په الیکشن نه بغیر په سلیکشن وکي شاوي اولینای قدم دی چې کله یو غوسته شي داسې ملګری امیر ته پروپوز کوي چې هغه په وطن په علاقه شي کله سوشل سټرکچر خلاري خلاوار خوي مخاوريز خوي او ډونیشن حق کلیکټ کولای شي مشرونه نه د تعلیمي خلک او امیر د شایل لیډ کوي او د کلی وطن چې کې مشرون دي او خر سره په ملاوي او زین چې بهتره وي چې کمیر بل میټینګ ته لور شي او ملګری په ډیر شي دا چې ډیر ملګری نه دی روغلي او لږ کې ودی شي میر نور خبر په ګیټ کې دا د کې میر واتس اپ ګروپ جوړ کړی دا بیا اوپن کی چې په دا شي میکسیمم ملګری روشي کڅوک میر کریټیسایز کوي او کڅوک میر پروموټ کوي نه چې بهتره وي چې د شامل اوپن کی هغه مشور خو نو واتس اپ ګروپ اوپن و نو په غله سره ډیر ملګری په شرکت کړای و کاچره ملګری څوک نوې سره خوښ خو مې سره برداشت کوي دا چې دا خو یو داسې تنظیمي خبره ده یو داسې سوشل ویلفیر خبره چې د خدمت خبره ده په خدمت شي مشته نه د بچار چې مې په واشبنه خپاش لکه څنګه شالوم ویل که یو سړی مو کریټیسایز کو که مو خبره نه خوښه مې بیا خاص فول مینات کوي چې د وطن خبره وشي سره د ملي وطن ملګری 80s شه داسې و چې غونډه سره پیژندل لیمیټډ کاسون وی لیمیټډ سکولینه وی غونډه پہچان و سره اوس الحمدلله د ملي وطن خلک سکټر شوی دي په کراچي په لاهور په پېښور په اسلام آباد په وطن یو ملګری بل سره پیژنې نه کم سے کم د یو پروفیشنل ملګری 50% سره پیژنې ډیر نه سره پیژنې نو هغه د پر خدای با پلیټ فارم دی چې مې د ملګری دلته سره جمع شي سره وپیژندي یو بل سره پروموټ کی چې چا څه چاروي او یو ملګری ته شای بل ته وشای چې کې مې د تنظیم ایگزیکټیو کونسل جوړ کړی هغه د گورننګ باډي خبره مخشه بیاي گورننګ باډي پر داسې مشرون پچار دي چې هغه د ایکسرسایز 2 ور 3 ور مخشه کړی وي 80 خلک خدمتونه کړی دي د پټو ته خلک کړی دي مشرون ستاده چې ځنه ډیسکریج شوی دي ځنه اوس خزر لا غوړي چې مې خدمات وکي او کدا سه مشرون په شاوله کوي چې هغه مشرون دی خبره مې ته مخشه بیاي او د ایگزیکټیو باډي چې کیما دو چې د میج کابینټ دی او هغه پالیسي امپلیمنٹ کوي نو زه خو بیا د غری ریکوست وکړم اجنډا مې اید نه بالا کی او د واتس اپ ګروپ اوپن کی مې ډیر ملګری روغوړي ډاکټر صاحب خو چار کړی الحمدلله په داسې خبره پته نه دو چې مې هغه باکس فردر یو شای پکشیټ کی مو ملګری سره شلم سره پر شای ډیسکس کړای خو د ارث پکشیټ کړی دي کنه چې صرف یو گورننګ باډي چې مې چې کوم گورننګ باډي چې مشرونه کونسل مې ته ویلای شي هغه د وکاسونه مې دیرلاس کا سنتا کی د فیصله لپاره کم نه کم وکاسون په شاري په میټینګ شه او د ایگزیکټیو کونسل صدر او جنرال سیکریټری بل لحاظه عہده په پچار دي چې گورننګ باډي میټینګ شه دی نوستوي دا چې دی خو دا شای په فیلډ باندې مخ شه بیاي دا ودر پروپوزل مې وی پوښه او نور خو سوشل ویلفیر د سوشل اکټیویټیز دي چې میرو میکسیمم د خلک خدمات وکي او پته شول د ارڅ کې په پیسې باندې پیسې او میرو ډونیشن دار ملګری نه غوړي په خاموشي سره
کلی وطن شاخه چې کوم کاروباري حالت یا ته ریکویسټ کی د مشهورون ملګری وا تدریمي چې چا چیرته خبره لګیږي ورته وی سړی ته وردريمي د کاروباري خلکو هم شي انکلود کوي سرکاري خلکو هم شي انکلود کوي هر طبقه ته مزدريمي ریکویسټ وکړي چې میرو پیسې جمع کی او بیا په طریقه ولګي چې ون ملګری په خواش خوي یتیمون درسته غریبون درسته او سوشل اکټیویټیز نور خبره پچار دي میر په معاشره کې ډیره داسې بهوده به دغه کېږي بهایي چارې کېږي چې هغه د پر سوشل موبلایزیشن په چار ده جست چې میرا خلک موبلایز کېږي دا ښه خبره نه ده نو زه هم خپل دا پروپوزل شالم ها چې چېرته میر دا نیکسټ میټینګ ته وړوي ملګري ډېر وغوړي یو پاک شمیر کم سے کم گورننګ باډي جوړه کی پانا بعد او میر ایگزیکټیو باډي جوړه کی وعلیکم السلام مهرباني آزاد پرچی خبره کو او د کانسټیټیوشن سره سره چې موږ د کنونشن په شی ورچي چې هغه شای چې کیم شای موږ په دې واسطه موږ یې په خپل فیصله کې لکه اوسه چې نن کانسټیټیوشن کنونشنلی تو سیوا چې ویني په نه سوا کولا شش پته کسانی اتیا کسونی سره دا ډیسکریج سینری بالکل خو میش ځکه په کابینه نه فوکس کوي چې ډېر شوشل ملګری تکړه ملګری وکیلوں سے ڈاکٹروں سے پروفیسروں سے کمشنروں سے شتامی سره ډمیل د تحصیل اخل ته هر ورسی اسنه چاوي چې دا خو د خلک می بای پاس کړی نو مو دا غرض اون چې دا د کداینه اوس فاینانشل فوکل پرسن سلمان پیدا دا چې میش په پاکستان لیول ټول په 42000 پروفیسرونی ټي ټي ایس یو ایزی پیسې اکاؤنٹ ملا کنټری ای په نوم کولاو ده نو شالم دلته ضرب جامه کی ټي ټي ایس اصلي پنی آپ د واٹس ایپ گروپ کی چې بھائی شالم ڈپازٹڈ 1000 روپیز نہ سلمان ایکنالج کی دا ډېر نه ډېر فیسیلیټي فرض کې کیم ملګری نوی راغلی په کورینه شي په پېښور شي کلی شي په بار ډیسټریکټ شي نو دا سلمان نمبر مې بیا په واٹس ایپ باندې وتا ډسپلی کی فیدا ټیک ده کنه نو دا ملګری دی دا ان ریکارډ اکاونټیبিলিټي وړه رسټریکټ خو یا خو د کیسارونه خوشي مطلب دی چې هغه داسې یو سړی وته وویل چې یو ډین مړی نو سو پرې ټایم دی ایبل لون دی وته چې اده تیرا اده میرا ای پوسو ته ول چې نیمه نه د پلور چې تندر نه وخلی نو جګړه په یو شی خود ته ول په اده باندې پیدا وته چې پنی منه د پلور نه وخلی نو دا سلمان او فدا منن فوکل پرسن فاینانس جوړ کړ ټیمپرری دا فیصله دغه مشرونه دا وکړه تاسو ته اګری چې دای درې پیسې زر زر پیچی د خپل په خپل وخت شکل الحمدلله کم دی خپل فاینانشل سټیټمنټ دوی خبرې وي بانک نو سټیټمنټ رخوري چې دا نه لکه زه خپل چونکې په کول شي خپل فاینانس لا 62 لک روپیو ته ورکړي او بانک شو تو سپاتو ورو تریم هفته خلک چې یواري په یوزي پته لګي وډرال ډیپازټ کنه امیش په پروفیسر باز خلک چې کوو دي خوړې به کوو دي خوړې بانکر چې عملګری نه لیکي نو دا پروسس الحمدلله ارسون د ډیر شوشه مشرون نور شاوروشي فعل حال چې میش خالی دا باډي جوړه کی راونه کی نو لکه دا سلمان بھائی مو فاینانشل کو سره فایده ٹھیک شو دا یو کو سپروایزر شي بل داسې ملګری څوک مو میرادام خان تو سه خورشید بھائی زین څوک خورشید دا ایگزیکټیو باډي امو 66 ته کوئی نه شوی کنه دا ایگزیکټیو باډي نه دی نه دا جست فوکل پرسن دی وی ار ویټینګ فار د نیکسټ میټینګ د تا کې د خبره خیر لږه دا کیسه دا شي اکاؤنٹ کوم دا چې چلو شمیش په واتس ایپ افضل بای دا گروپ شروع کوم مو سره اوسه افضل په نوم وکنه چې گروپ شروع شوه بیا اول هو پروفیسور صاحب افضل ته خخره د تشین پیش کا مو اول سٹارټ شامل چې افضل تر ډیر خیر وی چې د انیشیټیو افضل به خوشیدو مو ته قسم دار پتر چې خراب کړی دی دا اندازه د براټ کنه بیا ډاکټر صاحب چې کیم دی نن سب وخت ډیپټي کمشنر دومره ټیم یستل چې کاپی پیسټ که ها رزه لګي په ګنټه نه اچھا دا سه نورمل ګری میر لکه دا توس ډیر کړی اوس میش دا وی کنه دا په واتس ایپ چې کله اول افضل متول چې ورور 68 ممبرونو نو خدا سے باز شری چې کنه سټوډنټونو نه وتل چې دا په خلک بیا مقصد د پرځي او دا چا ویل چې بیا په فرنشل مینس کې نو مو افضل تاسو ویل چې زه خو بده ویل خو یو خو ته سټوډنټ فعل حال بان کا دامرا اخور کی خپل جذبه کو یو سټوډنټ په سیکریسی سے ویرو د ډی ام سی نشه ملاو دا مر مت غوساله غریب یا توتا چې پارین زویلو غرمه ولا نو میر هغه ګروپ بیا د ایډمن صرف سند کول میسیجز
انیشل سټیج چې وو قسمه قسم خلک چې میډ ایگزیکټیو توس خبره ټیک ته چې بیا وداسې لیست لکه نن دا لیست روشي چې تقریبا څونه ممبر دی خیر الله یو کاغذ حیدر ته و چې وګرځي هر ملګری خپل نوم ټلیفون په دې باندې په ډونیشن خپل نوم شناختی کارت نمبر لیکي او نوم خو په دې واتس اپ هر درې می خو شناختی کارت په واتس اپ ما ورکوي شاه خبرانو نو موبایل نمبر نو دا لکه نن فرست میټینګ دی او غیر روایتي دویم میټینګ دی کنه خو نن میټینګ شدا بریک تر شاو شو چې زګ څه ډایورس خلک ورغلي کانسټیټیوشن پکې پریزنټ شو هدایت مطلب دا نه چې بس دا کانسټیټیوشن قرآن ټکای شو دا شو میشته متول جوړول کی اکارډنی د خلک ویزډم مطابق چې بیا ډیر ملګری سو کوړي پوی خلک څه وی کنه لکه اوس کا زپ الله باندې خپل اوپینین کړي شي مو اوپینین ناکې صحیح وکیل جج تجربه کار سره دا سم د ایڈمنسټریټیو شي کیم کمشنر ډي سي تحصیلدار د غیر تجربه وي نو دا ټول اوپن دی فورم خو نن دا یو فایده چې وشي کنه لکه تاسو ته خیر د خورشید به نه وای روغای ځکه تو نن چې زل ترتل کنه د دوی مو خوش کړم بجلی نه وا نو آفرین تو ایگزیکټلی ایڈریس ما سره اچھا میر نه غلطی تو شو افضل چې دا کیسه ته افضل سلمان رو کورتا افتاد وی قدرت الله خان وسره چې ته داسې وکړه چې دا سنټر پر واتس اپ انلوډ کا مو ته چې زه کیم دي کا انلوډ کوم خیر کور نه چې بیا مو کور ته حل کرسي دول ترول اقدام اپلوډ کوم چې اپلوډ مو که سوچ مې کوم چې دا خو عجیبه غوندې دی بیا مې یو واتس اپ میسج وکړ چې تاسو یو اسک ان د بیریئر ام آلته چوکې درون ته مطلب مې دا چې 20 په دمر آکورډ پوزیشن چې شکر دی نن تاسو خورسیخ شوي دا غلای ملي لکه عام پزړک شوا مو سره بینر په دفتر شي خورشید بھائی تاسو لږ کې لیټ شوي مو سره بینر شي خو زه ریلکټنټ وم ا بینر کوم ډیسپلی کړای ملګری ته ټول ته نږدې ملګری ته چې څوک ډیره خوري کی خلک غیب یا غلطه معنا متعین نو لہذا میش ذات وړ ارغړې نیوټرل ډورا کانی دوی بینر اومیش په مین لګولې دلته چې به وزیر احمدزای اسوسییشن دلته میټینګ ده خو خیر بیا د پورا یو خدا جی کې خلک وریدو کبیا بیا وینه جوړدا کنه بیا دغه باقاعده و بینر هوي او پیرا روټ چې کوم دغه نقشه وي کنه تا خو ورې اومیش نه غلطی شي بیا امپروومنت کوي ملګری رائے رو کوي نو نن دا یو بریک تھرو چې سلمان بھائی او فیدا دایمو فاینانشل فوکل پرسن جوړ کړل چې ملګری د تخپل زر زر په یا 500 چې چا پابندي په شامل لګوي خاص لکه ظفر خان ډایرکټری کیسه وکړه خدا او پخپله موقع بیا کی څوک ځواب نه وی چې بای تو داس وې ته بیا غره جنگ جوړی شي کنه نو نن دا نه و بجې ته مورس ورا 5 بجې نه 2 غنټه وشو کنه فوکل پرسن بارشه میردام خان جمال بھائی یو فوکل پرسن پشار دی فائنانس سره کابینه و نه وي چې دا مو ذهن ته نه وي دا چې کوم دی رجسټریشن فارم جوړاوه چې سر ته رجسټریشن فارم جوړوي کنه دا په ګروپ کې اپلوډ کی کنه سوري not talking about registration the فاولنا اوره د لیبر ډپارټمنټ سره یا خو په دې اول اګری چې رجسټریشن د پر مینیمم فیس پچار دی 100 200 500 ډاکټر صاحب بالکل 50 پر رجسټریشن فی باندې ډیر غټ د علاقو شو انلاین 15 پیج زمخه نومي روډ رشولي لکه سید خان ډیر مشه اوسې وویل چې دا ولنټری ارګنایزیشن دی نو می راځي چې کتوس پرنسپلی اګری وای دا بو قانوني احسان نه وي خو تاسو پر رجسټریشن چې میش فارم درولږي ملګری وروري او تاسو په دې واتس اپ باندې انلاین ډیسپلی کی نو تاسو په دې خبره اسی پرنسپلی متوي چې څه فیس ته رجسټریشن پروي کنه ایگزیکټلی خو په 5 بیا جمال خان مسله ده ممبر فی د مینیمم دی دا او میکسیمم دا به سره لشکې ګوره موږ کله چې دا کمیونټي جوړوي کنه کمیونټي شیر نه پکې اس کی زونه خوځوي سړای وته دا یو قسم نشته یو کانسپټ ولې شو چې مخشه کنونشنل اپروچ چې سره کورو شاینه روړم په کلیک شوی Exactly. اوس خلک پکې انوال کې د 400 روپۍ پکې ولګي چې څنګه کې ډنګای وی چې نه مو پیسې پارټنرشپ سمبولیک فی دی لکه کمپل سمبولیک فی جمع کوي زر 500 نو بیا کله داسي وی چې ډېر شملګری روشي اغه ته یو سورس مليمي اوره په وجه متشي واره می اعلان وکړو په ملکینه شه $1,36,000 په جیمن د جمع شول ما مش خو غریبونی
دا ځایونه میشته معلوم دي داس خلستا چې په یو جامو ته ملا خلی ویل چې ټیکسي ډرایورونه دي د یو برګر قرباني ورکړي کنه نو بیا ملګری وی چې بای فارن شي په لندن بیس باندې په استرالیا شي په یو کې شي میشته ډېر شو سره جنون دی مو کتري چې زاکو ته پیسې څوک نه خوري ایسو کې سیریور په میشته ډېر غریبون لار بارو خلک چې زاکو ته پیسې ولونه نو دا هغه زاکوت بیا سړی مولانا پرساو کو چې دا سي غریبون په علاقې کې چې کینسر مریض وي ګردې فیلې وي ایسو کې نه میشته به دغه تنظیم خالد زمان به دا اصل شي اور د ډومل بانی بیسته پورا خو تیوري دغه نه میشکی ال د میش فارغ نه ټیم شته او نه فیسیلیټي شته په ډومل باندې چې فعل چې حالي نه وي او میشته افسرونو کو نو زک هي ایر کنډیشنر سړي کنه شیشه خو لګولي نو چې کله لشي سترانګ شي په ډومل چې هر ډېر ډاکټرون دي په سلوارم ملا شي ډاکټرون شته نور افسرون سره بیا هغه میرو ته فوکل پرسن وی کیمپ افیسز وی ډاکټرونو یو ماینا افیس فرض کې ولنټیر بوزي چیکینګ وشي ها دا شی بل ګروپ خو چې نن خالی دغه شی بنیاد جوړ شي دا سه کچا غونه چې راون شي په دې باندې خو چې ممبرشپ تو خیر څه پیسې ورکړي 500,000 بیا د ممبرشپ چې څنګه ډاکټر صاحب ډیګری گورننګ باډي د پر بیا ابي امیش ډیوایډ کی چې گورننګ باډي پر دوره پیسې ورکړي تب ممبر جوړدل وړي ابزرور فری وی وای د مې د سینا جی सर शॉर्टकट ये कई तो टीम मीटिंग से सपोज मेंबरशिप फॉर्म्स दी या मेंबरशिप जोड़ावल दी दा पत्रे कैटेगरी तकसीम है शा डॉक्टर से मुस्ताइद है गवर्नमेंट चला है उस्मान मुस्ताइद दा सर पूरी भी असद मुस्ताइद नो सपोज मोटरवे से तुमरा कसम या पुलिस सी असद दे पेडली दा असद तक कई पीएनडी से दी या सेक्रेटरी से दी तुमरा पति लेवल नोस्ती ओएमडी लेवल बोले da se kasum ta verke ke da great responsibility with you emish tumra DCs the directors the additional directors the doctor say leadership pedani da responsibility ta wasara verke ke da kasum tus motivate مو بلش په افضل ته 2-3 نومینه ول بیا اپلوډ یې کړل کنه مو چې دا زون سره یا ته مو ته روکه یا څوک ریټایرډ kasum وی سینیئر وی تو سے سر پیډانی قدرت الله شو میرا ماجي شو تو سوس 20 کسون ٹھیک شو کټ 20 کسون موجودی کنه دا هر ملګری دوا ملګری خو په خپې نه سره ټلیفون نمبر دی ګروپ شی بای فلوټ کې چې دا دوا رجسٹر کې افضل اتوماتیکلی نیکسٹ منټ کې راځي نو دا بو 60 کسون سی بیا بو دا ریکویسٹ میش وایس میل باندې وکی افضل یا سلمان یا قدرت الله یا شالم چې بای اوس دا 60 بدل کې چې بیا نور دوا وچوي نو دا سه په یو میاش نیمه شو دا دوا 300 کسون شي دا شي ټیک تو کنه لکه مو خو ته ویل کنه چې 50 خودلو 4 ملګری او افضل ته میسې وږي چې بای دا سړای رجسٹر کا زون سره دا اوخلا خو تاسو دا ملګری 20 لکه زه فرض کا په کیمپس سے څلور 15 پروفیسورون داسې پیجن ذاتی زه واتو ست په ګروپ دا رجسٹر کړي خورشید بای په سوشل تنظیمینه سے 15 پیش کسون پیجن ابو ها دغه ګروپ ته ورولې کې چې دا نمبر دی دا نومینه دی دا بای رجسٹر کړي جمال وہ اسلام آباد نے سکر لري ال زمانه سیکریټر چې دا خو یو ولنټیر سرویس دی کنه لکه تاسو کوم کوای ډیر کا څنګه زو د اسلام د موږ کړی فرض کړو دوا ورونه غلی خپل جات وسره نواز صاحب چې راي سره یا ټیم نه دی او نه چې څوک خبر نه وي خبرې کوي صرف خبرونه محاسبه ایگزیکټلی خبرې کوي خبر دی په ګروپ شي آفرین پوش کوي ونا پوش کوي څوک نه دا ډېر ټیک ټاک ګوره شاعر اونده په فرست میټینګ مشه ان نون ایجنډا وا دومره خلک روغلی دي ډېر لره دا ډېر غټ اچیومنت دي خالد زمانه یو فوکل پرسن تو جوړ کی ته دا څه وکا چې په اول ټاپ پرایورټي سیکریټریټ وچا وکنه سلمان و فائنانس کی پیسے جمع کی آپ دعا ما کوئی دائرہ پیسے جمع کی خلق نا امیر ہوتے شو لگا دیرا میٹنگ کال کا ول فل بلته شول نمبر کا معلومات واقعي دي که څه کوي د کډج دي کومه کلیدا وځه this is my job لا زر جمع
مشر دي څوک پوښ کوي ما خو البته خبروي ضرور چې नहीं सब